سلام و وخت مو په خیر. نن د شنبه د رمال مریض کال د وګي څلورمه چې د اگست له شپږویشتمې نیټې سره سمون خوري. پام کړئ د دې مهال خبرونو ته. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. په دوحه کې د طالب او امریکايي پلاویو خپلمنځي غونډې موضوع خلاصه ده. همدارنګه د افغاني مذاکرې دپاره چې د افغاني جهاتونو ترمنځ به کېږي دام د بحث موضوع وه. د ټاکنو د څار محدودولو په هکله اندېښنې. بدبختانه که تمویل کننده های روز انتخابات علاقمندی به تامین شفافیت انتخابات ندارد. او اسرائیلو تا د حزب الله خبرداری. دا هم بشپړ خبرونه. بیانده رسنی شیر ساعت بشیر. په قطر کې د طالب او امریکایي پلاوی ترمنځ د خبرو په پنځمه ورځ دواړو خواوو جلا جلا په خپلو منځو کې د هوکړه لیک د اجرا کولو په هکله سلام مشورې کړې دي. په همدې وخت کې په پاکستان کې د طالبانو د واکمنۍ سفیر ملا عبدالسلام ضعیف وایي چې طالب او امریکایي پلاوی په ټولو مواردو کې توافق ته رسېدلي دي چې په نږدې ورځو کې به وروستۍ هوکړه لاسلیک کړي. په قطر کې د طالبانو او امریکایي پلاوی ترمنځ د سولې خبرې حساسو شیبو ته ننوتي دي. د دوشنبه په ورځ دواړو خواوو د هغو مواردو په اجرایي کولو په جلا جلا توګه خبرې کړې چې هوکړې ته پرې رسېدلي او د همدې ورځې په ماښام به بیا دوه اړخیزې خبرې پیلېږي. زلمی خلیلزاد چې د امریکایي پلاوی مشري کوي په خپل ټویټر لیکلي چې له افغان ځواکونو سره د امریکا د مرستو د بندېدو رپوټونه بې ځایه دي. موږ اوس او له طالبانو سره تر هر ډول هوکړې وروسته د افغان ځواکونو ملاتړ کوو. عبدالسلام ضعیف چې د طالبانو د واکمنۍ پر وخت په پاکستان کې د افغانستان سفیر ووایي چې د ده د معلوماتو له مخې طالب او امریکایي پلاوی په اجندا کې په شاملو ټولو موضوعاتو توافق ته رسېدلی دی. تقریبا موضوع خلاصه ده. همدارنګه د افغاني مذاکرې دپاره چې د افغاني جهاتونو ترمنځ به کېږي دام د بحث موضوع وه. په هغه باندې بحث سوی دی خو دا چې په څه ترتیب به کېږي، چیرې به کېږي، په کوم تاریخ به کېږي تر اوسه لا دا په ډاګه سوی نه دی. همدارنګه د قرارداد یا د هوکړه لیک دپاره د تضمین موضوع چې ده هغه مطرح سوی ده چې دا په کوم ملک کېږي، په کوم ضمانت باندې باید وسي. افغان حکومت وایي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ تر هوکړې وروسته به افغان حکومت د سولې په بهیر ورګډ شي. دیده شوه که نتایج چی خواهد بود. ما دنبال میکنیم وضعیت از نزدیک. طبعا امیدوار هستیم که نتایج این گفتگوها منتج به صلح دائمی در افغانستان باشه و قطع جنگ از طرف طالبان. په افغانستان کې د نړیوالو سرتیرو قمندان هم د قطر خبرې ډېرې مهمې ګڼلي دي. تر دې مخکې امریکایي چارواکو په افغانستان کې د استخباراتي مامورینو په پاتې کېدو ټینګار کاوه چې ویل کې طالبانو ورسره مخالفت څرګند کړی او ښایي دا ځل خبرې هم د همدغې موضوع له کبله اوږدې شوي وي. ډېر قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه چې زموږ همکار زمریالی اباسین دوحې ته تللی دی او د نهم پړاو خبرې له نږدې څاري، تر څو شیبو وروسته به له موږ سره د سکایپ له لارې وصل شي او تازه جزئیات به د نهم پړاو له موږ سره شریک کړي. جمهوري غوښتونکي سناتور لینسی ګراهام یو ځل بیا ولسمشر ډونالډ ترامپ ته خبرداری ورکړی چې کله افغانستان څخه ټول سرتیري وباسي دغه هیواد د عراق په برخلیک به اخته شي. ګراهام ویلي چې که له طالبانو سره توافق هم وشي په افغانستان کې د داعش او القاعده فعالیت د اندېښنې وړ دی چې په وینا یې یو پیاوړي ځواک ته اړتیا ده چې له داعش سره وجنګېږي. امریکایي سناتور لندیسی ګراهام په پرله پسې توګه ولسمشر ترامپ ته خبرداری کوي چې له افغانستان څخه د ټولو سرتیرو د ایستلو تېروتنه ونه کړي. هغه دا ځل له سی بی ایس ټلویزیوني چینل سره په مرکه کې ویلي چې ترامپ باید د اوباما په څېر تېروتنه ونه کړي او افغانستان د داعش او القاعدې ته ونه سپاري. زه اندېښنه لرم چې ترامپ یو ځل بیا د اوباما په څېر چې له عراق څخه یې ټول سرتیري وایستل تېروتنه تکرار نه کړي. تاسو ښایي له طالبانو سره توافق ته ورسېږئ خو تاسو هېڅکله له داعش او القاعدې سره د سولې توافق ته نشئ رسېدای. که موږ په دې فکر له افغانستانه بهر شو چې طالبان یې کابو کولی شي دا به ناورین رامنځته کړي. لندیسی ګراهام وایي چې په افغانستان کې داسې یو ځواک ته اړتیا ده چې له القاعدې او داعش سره وجنګېږي.
We need a robust counterterrorism force. مون یو غښتلی ځواک ته اړتیا لرو چې ډاډه شو په افغانستان کې داعش او القاعده نه پیاوړي کیږي. ښاغلی ولسمشر، که ته له طالبانو سره توافق ته هم ورسیږي، دا ناشونې ده چې هغوی به داعش کابو کړي. لندیسی ګراهام په داسې حال کې ولسمشر ترامپ ته دا مشوره ورکوي چې طالبان وایي چې په افغانستان کې د یوې برخې امریکایي سرتیرو پاتې کیدل هم ورته د منلو نه دي. قدر من لیدون که زمان همکار زمریالای عباسین هم داشته با ده سکایپ لالا ریلمان سرده او ده نه هم پڑاو خبری لکه سرنگچه مقیه هم ورده اشاره وکده لنیدی پا قطر که ساری لده چه خبو پختو چه تازه انکشافات ده سولی پروسه که چه دی عباسین سلام، تازه پر مختگونه او انکشافات ده سولی خبرو پا نه هم پڑاو که چه دی نسرین جان تاسو ولیدونکو ته سلام او درناوی وړاندې کوم. نن په دوحه کې د څلورمې ورځې لپاره له ماسپښین وروسته شېبې وړاندې د مازیګر نږدې دغه ناسته بیا هم د تاپیل شوه چې په لودانت ورکول هغه مسایل دي چې لا هم د بحث وړ مسایل دي. ناسته لا هم د بندو دروازو تر شا په مخ روانه ده او خبریالانو ته اجازه نه ورکول کېږي چې له دې سیمې له هغه ځایه چې خبرې روانې دي لیدنه وکړي، بلکې له دوی وسایل اخیستل کېږي او په مشکله باندې هغوی پرېښودل کېږي. په ورته وخت کې دغه ناسته نن شپه بیا هم تر ناوخته پورې دوام پیدا کوي، خو څرګنده نه ده چې نن شپه به هم وروستۍ پایلې ته ورسیږي. څه ویل کېږي تا د طالبانو له چارواکو سره یا هم د خلیزا سره یا هم کوم چا سره چې دغه ناسته کې ګډون لري له نږدې لیدلي دي؟ څه وایي اختلافي موارد د دوی تر منځ څه کېدلی شي چې دوی بالاخره نتیجې ښه نه شي رسېدلی؟ نسرین جان، موږ هم تازه حضور موندلی دی او تاسو ته معلومه ده چې دا خبرې په خورا سخت چاپېریال کې، یعنې چېرې چې کامرو ته اجازه نه ورکول کېږي او دوی هم د لاسرسي وړ نه وي. خو دا چې اختلافي ټکي څه دي که دا روښانه شو، زه فکر کوم چې د مسلې ټول مسایل به روښانه شوي. تر اوسه پورې کره په دې ډول څه نه وایي، خو دواړه لوري پر دې ټینګار کوي چې حساس پړاو ته رسېدلي. خو دغه حساس پړاو یوازې دا پړاو نه دی، بلکې له شپږمې ناستې وروسته توقعات ډېر شوي دي. بیا هم امکان د دې شته ده چې دغه ناسته ډېر څه له ځانه سره ولري او دا امکان هم موجود دی چې دا خبرې لا هم ډېرې وځنډېږي. هغه څه چې اوس بحث پرې کېدلی شي د بهرنیو ځواکونو د وتلو څرنګوالی دی. امریکایي لوري منلې ده چې دوی به د وتلو لړۍ پیلوي او دغه راز اوربند به هم اعلانېږي. د اوربند دوه اړخونه دي، یو هغه چې د امریکایي ځواکونو له وتلو سره هممهاله له امریکایي لوري سره د طالبان لخوا اعلامېږي، یعنې داسې جوتېږي چې د افغان امنیتي ځواکونو او د افغان دولت پر وړاندې به د طالبانو جنگ دوام پیدا کوي، ځکه دا هغه څه دی چې د بین الافغاني مذاکراتو په لړ کې چې ورسره ورته امادګي نیول کېږي باید روښانه شي. بله مسله دا ده چې د استخباراتي حضور او دغه راز د ځواکونو د شمېر څرنګوالی وخت یې ناڅرګند نه دي او ډېر ګمان هم دا ده چې دغه موضوعات لا هم د سختو اختلافات بسیږي. عباسین خلیزا تازه په خپل ټویټ باندې لیکلی دی چې هغه ګنګوسي رد کړي چې ګواکې که دوی یو توافق ته سر رسېږي او د دوی سرتیري له افغانستان څخه وځي، دوی به د افغان ځواکونو سره خپلې مرستې او ملاتړ بندوي. دی رد کړي دي، په دې هکله څه معلومات ترلاسه کړي؟ تر اوسه پورې ها په دې هکله په واضحه ډول باندې دا لوري نه دي موندل شوي. موږ ته د دواړو لورو لخوا ژمنه راکړل شوې ده چې په دې هکله به خبرې اترې کوي او موږ هم منتظر یو چې دوی موږ ته فرصت برابر کړي تر څو له دوی سره خبرې اترې وکړي. خو دا چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسله به څنګه وي او دغه راز افغان امنیتي ځواکونو برخلیک به څنګه ټاکل کېږي، په دې هکله موږ تاسو ته معلومات شته ده چې د دواړو لورو سره غږېدلي یو. لومړی د طالبانو په استازیتوب سهیل شاهین وایي چې دوی د افغان امنیتي ځواکونو ساتل غواړي چې په دې برخه کې یوازې د اصلاحاتو مسلې ته هغه اشاره کوي. خو ځینې نور طالب مشران بیا په دې هکله دلته بل ډول نظر لري او ډېر افراطي هم بریښي. له هغه ځایه چې موږ د شیر محمد عباس ثانیزي سره خبرې اترې کولې، هغوی بیا په دې برخه کې له ځینو مسایلو ډېر په احتیاط غږېږي او ځینو مسایلو ته لیوالتیا نه لري چې پرې وغږېږي. او دغه راز افغان حکومت هم لکه څرنګه چې په وروستیو خبرو کې تېر پړاو لاریانانیوز سره وویلې، حکومت هم لاسپوت دی. زلمی خلیلزاد مونږ ورسره چې تر اوسه پورې په کراتو کتلي دي، هغه وایي چې دا مسایل چې د افغان امنیتي ځواکونو برخلیک پورې تړلي دي دوی ته په هیڅ ډول د معاملې وړ نه دي او په دې هکله د طالبانو سره خبرې نه کوي، بلکې دا د بین الافغاني مذاکراتو یوه برخه ده. زلمی خلیلزاد وایي چې دا ټول مسایل د
یو زنجیره شکل لري چې یو په بل پسې به تعقیبېږي. یعنی توافق هم په همدې مسله به موجود نه وي تر څو تل د توافق وړ نه وي ګرځېدلي. خلیلزاد لا افغانستان ډېره مننه اباسینه، بیا به هم له تا سره اړیکه ولرو، ډېر ښه وخت ولرئ. څرنګوالی هغه څه دي چې د زم همکار زماریالی اباسین و چې په ټوله کې په قطر کې لکه څنګه چې نه پړاو خبرې له نږدې څاري تازه انکشافات له موږ سره شریک کړ. بیا هم د خبرونو دوام، اجرایي رئیس عبدالله وایي چې طالبان باید د خلکو له وژنو لاس واخلي او د خلکو غوښتنې په پام کې ونیسي. عبدالله وایي چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو د پیلېدو لپاره هڅې روانې دي. د هغه په وینا وسله والو طالبانو له فرصت څخه ګټه پورته کړي او د ځان په ګټه یې د عایداتو سرچینه ګرځولې ده. حکومت له طالبانو سره د 15 کسیز پلاوی د جوړه خبره کوي، خو تر اوسه د حکومت او طالبانو ترمنځ مخامخ خبرې نه دي شوي. اجرایي رئیس د وزیرانو شورا په غونډه کې له طالبانو وغوښتل چې په وینا یې د بېګنا کسانو له وژنو لاس واخلي او د هغوی غوښتنې په پام کې ونیسي. مذاکرات صلح هنوز آغاز نشده بین دو طرف، اما کوشش های در این زمینه در جریان است. موقعی هست که طرف مقابل هم قناعت کنه به خواست مردم افغانستان و کشتار مردم بیگناه. ما متاسفانه شاهدش بودیم در طی سالهای متمادی. د لویو لارو په اوږدو کې د وسلوالو طالبانو حضور هم اجرایي رئیس اندېښمن کړی او وایي چې طالبان د لویو لارو څخه ډیر عواید ترلاسه کوي. طالبان با استفاده از فرصت و یک منبع شورای بزرگ به یک منبع عایداتی تبدیل کردن. عبدالله د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له چارواکو هم وغوښتل چې خپله بې طرفي وساتي او د ټاکنو د شفافیت لپاره جدي ګامونه واخلي. د ټاکنو څارونکي بنسټونه وایي چې نړیواله ټولنه له افغان حکومت او د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره په همغږۍ د ټاکنو له بهیر څخه د دوی د څارنې مخه نیسي. دوی وایي چې نړیواله ټولنه د ولسمشریزو ټاکنو له شفافیت سره علاقه نه لري او د څارنې د برخې لپاره یې مرستې درولې دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې تر اوسه هیڅ یې ټاکنیزې ډلې څارونکو ته اعتبار لیکونه نه دي ورکړي. د ټاکنو نیټې پرانک دی کېدو د دغه بهیر د شفافیت په حق له اندېښنې هم مخ په ډېرېدو دي. د افغانستان د آزادو عادلانه ټاکنو، د افغانستان د شفافو ټاکنو او د افغانستان د ټاکنو بنسټونو په ګډه اندېښنه څرګنده کړې چې نړیوالې ټولنې له افغان حکومت او د ټاکنو له خپلواک کمیسیونونو سره لاس یو کړی چې د دوی د څارنې مخه ونیسي. ای که عمدن شده باشه میشه هم جامعه جهانی و هم به نحو دولت افغانستان در این شریک باشه و کدام سوی قصدشان شایدی باشه که هرچی نظارت پایین بیایه، هرچی نظارت گسترده نباشه، اما قدر هر آنچه که بخواین که در انتخابات انجام بتن به نفع خود تقلب بکنن، تقلب های سازماندهی شده انجام شوه او را میتونن. بدبختانه که تمویل کننده های پروسه انتخابات علاقمندی بر تامین شفافیت انتخابات ندارند. اما قسمی که در قسمت مصارفات انتخاباتی و پروسه انتخابات کاهش در کمک های خود آوردن، در عرصه نظارت از انتخابات اصلا سرمایه‌گذاری نکردند. هاخوا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي چې تر اوسه هیڅ کومې ټاکنیزې ډلې خپلو څارونکو ته اعتبار لیکونه نه دي ورکړي. از همه نهادها خواهان عزیزتیم که به کمیسیون مستقل انتخابات مراجعه کنند و اونا هم اعتبارنامه خود به دست بیارن تا از انتخابات آینده ریاست جمهوری نظارت خوبتر را انجام بده. رپورتونه وایي چې نړیوال بنسټونو هم تر اوسه د افغانستان د ټاکنو لپاره څارونکي نه دي رالیږلي. ولسمشری ماڼۍ دولتي ځواکونو ته د هغو عملیاتو د درولو امر کړی چې ملکي تلفات پکې رامنځته کیږي. ارګ ویلي چې د ملکي تلفاتو په اړه هر ډول ادعاوې څېړي. اجرایي رئیس هم ویلي چې په عملیاتو کې د ملکي تلفاتو شمېره لوړه شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې د لوګر ولایت د موسهي ولسوالۍ اوسیدونکي ادعا کوي چې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې ولسي وګړي وژل شوي دي. د سولې د خبرو سره جوخت په افغانستان کې په روانه جګړه کې د ملکي تلفاتو شمیر لوړ شوی دی. افغان او بهرني ځواکونه په ملکي تلفاتو تورن بلل کیږي. د لوګر ولایت اوسیدونکي ادعا کوي چې د بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې ولسی وګړي وژل شوي دي. دغه راز د کابل په موسهي ولسوالۍ کې هم خلک راټول شوي او د هغه څه له کبله احتجاج یې کړی دی چې په وینا یې افغان ځواکونه یې په کورونو ورننوتي او ملکیان یې وژلي دي.
میدان کې په تارو په مدرسه باندې بمونه وانه شول دا تر کله به دا برداشت کو آغا ور د ډرون ملکی خلک په دښته کې ونه وسله ولا په بل از دا قسم کوم چې دا خلک په دې رقم سره غچی کما دا خلک ټول په مقابل کې درته جګ نکړه زبا مسلمان يم دغه قهریدلی خلک وایي کده ولسی تلفاتو مخونني ولشي دوی به ټول ملي پروسی تحریم کړي که سبا د انتخاباتو غږ ته کې د انتخاباتو اواز د خلکو ته کې بیا تا موږ په دې وطن کې د خاین په صفت پیژنو اجرایي رئیس اهم منی چې د تیر کال په پرتله سږ کال په عملیاتو کې د ملکي تلفاتو شمیر لوړ شوی دی تعداد تلفات ملکی در اثر عملیات ها بیشتر شده و گزارشاتی که است نشان میده که این رقم در سالی که گذشت یا یک سال گذشته بیشتر بوده نسبت به قبل دا سره پټونه تر لاسه کیږي چې د افغان ځواکونو په شپنیو عملیاتو کې زیاتره وخت ولسی وګړو ته مرګ ژوبله اوړي موږ امنیتي ځواکونه دی باید ډیر په دقت سره عملیاتونه تر سره کړي او په هغه سی حالاتو کې چې احتمال د ضرر او آسیب دوی ته هیڅ دی باید عملیات ونه کړي نو دا مستقیم هدایت دی تر دې مخکې د پکتیا په زرمت ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو لخوا د ولسی وګړو وژنې ګڼ غبرګونونه راوپارول اقتصادی خبرونه تر سوشی بوزند اورست اقتصادی خبرونه تا اخر خلاصت په ننګرهار کې یو شمیر پانګوال وایي په حکومتي ادارو کې د فساد ناامنیو او صنعت د حکومت د نه پاملرنې له امله ډیرو افغان سوداګرو خپلې شتمنۍ له هېواده وویستلي دوی وایي د ولسمشرۍ ټول نمایندان ثابته برنامه نه لري او غواړي ولس په دروغو او غوړ وعدو یو ځل بیا تیر باسي رحمت الله زیارمال پرې رپورټ لري ننګرهار د هېواد په ختیځ کې د پانګونې ستر مرکز دی خو وروستیو ناجوړه حالاتو دغلته پانګوال هم خوابدي کړي سوداګر وایي په حکومتي ادارو کې پراخه فساد امنیتي تهدیدونه او د حکومت ناسمه پاملرنه د دې باعث شوي چې سوداګر خپل پانګه له هیواد وباسي او په کوم بل هیواد کې پانګونه وکړي دواب دا خبر رئیس جمهور ته ورسیږي چې اصلا دولت دا توانای لري چې دا امنیت وساتي خو دا غسوک چې معذف مقرر دي دا غوی د ظرفیت د ټیټېدو وجه نه او د کار د نه توجه د وجه نه دغه مشکل پیدا کیږي په هر اداره کې دومره زیات فساد شته دی چې د مامور نه رنیولې تر وزیره د وزیر نه رنیولې تر ماموره چې هر شی ورته مخله کوي نو هغوی خپلې غوښتنې لري او خپل غوښتنو د وجه نه مجبور دی چې یو تجارت غزه له مخه وکړي چې الته په سکون کې تجارت وکړي الته امن وي او الته یو نظم وي الته یو قانون وي د ننګرهار پانګوال وایي په صنعتي ښارګوټو کې ورته هیڅ خدمات نه دي شوي سره او مال خطر کې دی برېښنا نشته د قانوني کارونو په بدل کې ترې بډې غوښتل کیږي او په یو او بل بهانه زورول کیږي دی او همیشه وایي چې ننګرهار د ټول افغانستان دروازه ده به 50 میګاواټ برق او په هرات کې 250 میگاواټ په مزار کې 198 میگاواټ په کابل کې 250 میگاواټ برق او کله کله نه کله داسې موشي چې د کابل وسغه کمپنی پروژې چې دیو افتتاکی دغه په خاطر ام پننګرار برق ته کوي په سلو کې نه یې پیسې رښتیا ده یمن خپل سرمایه گزاران کارخانه ولا دا کوشش کوي چې ننګرهار نه افغانستان نه کابل نه پانګه وباسي خارج ته لاړ سي دا په دې خبره باندې چې وسایل او برابر نه دي ورسره خصوصا د تجارت لپاره غل د غل لپاره تجارت ټارګټ ده هر ځای کې نن دلته وست نن وتخته $2,00,000 $5,000,000 حکومت په لویه کچه نامنی او فساد د پانګونې پر وړاندې د ننګونو په توګه منی خداره د ویچ پانګوالو ته پام نه کیږي ارک څو ځل ویلي چې ولسمشر د صنعت د ودې لپاره ډیر کارونه کړي د ننګرهار حکومتي مسولین هم تاییدوي چې نامنې سوداګر تنګکړي خو وایي دوی تر خپله وسه د سمون هڅه کوي بلخوا پانګوال د حکومت له اجراتو خوښ نه دي او وایي د ولسمشرۍ اوسني ټول کاندیدان د هیواد د بهبود لپاره کومه ثابته برنامه نه لري او غواړي په دروغو یو ځل بیا د خپل ځان په ګټه ولس تیر باسي
یو امریکایي ډالر اتاوی افغانۍ 15 پوله، یو یورو واتی افغانۍ 40 پوله، د امارات یو درهم 28 افغانۍ 15 پوله. زر ایرانی تومان شپږ افغانۍ 15 پوله، زر پاکستانی کلدار 390 افغانۍ او زر هندي کلدار 1010 افغانۍ. او اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. سبا د کابل کې اسمان شین، تودوخه لوړه درجه 1.3 ټیټه، 14. هرات اسمان شین، تودوخه لوړه درجه 4.3 ټیټه، 19. مزار شریف هم اسمان شین، تودوخه لوړه درجه 1.3 ټیټه، 22. جلال آباد اسمان شین، تودوخه لوړه درجه 9 ټیټه، 22. کندهار اسمان شین، تودوخه لوړه درجه 1.3 ټیټه، 22. او بلخره غزنی هم اسمان شین، تودوخه لوړه درجه 9 ټیټه، 14. تلاندې د مې وروسته په آریانا باندې نوې سکې به هم خبرونه دوام کوي.